The Nabi alayhi salam ishq aw muhabbat da de iman juz de chikam sadi ki da rasulullah mubarak sara muhabbat nahi da Nabi alayhi salam sara ishq nahi da Nabi alayhi salam sara wafadari nahi da sare musalman nishi patiye de Nabi alayhi salam yo majlis ki tashreef farmao yo naujawani uli du Talha Nabi alayhi salam aur tu Talha ma ta dir bad bad gori wa ya rasulullah khwakh mi zakat ta goram wa muhabbat mi da sara de نبی علیہ السلام ورته سوچ چې چا سره محبت کوي دا غي هډیر تقاضی وې مور او پلار دشتا وې او دشتا دی وې وې دا مور او پلار سرونه ما تراوړ دل دي حاضر کا نو جوان خبرم پورا نو لمنډ وې نبی علیہ السلام आवाज وکړو زه رب العالمین کائنات رحمت للعالمین را لګلم زه چا باندې د مور او پلار سرونه نه راوړم استاد دې عشق او د محبت امتحان ما غستو ته کامیاب په عشق او محبت کې مجلس ختم شو سورزی بعد ددوانو جام سردار مبارک تپوسو کو وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې تپوسو کو طلحه په نظر ناراضی ملګر ورته وی خو بیمار دی نبی علیہ السلام اجمالاً وین نبی علیہ السلام یې پورته لاړ چې تپوسو کو دعا یو کلا چې دعا یو کلا نبی علیہ السلام را اوته دایو وی چې خکاری چې طلحه د مرګ د بیماری په کشمکش کې مبتلا دی دا خکاری چې مری بار را اوته او دایو به کچرتم تول حقله و پات شما به خبر وې د جنازې مونږ په پیزو کوم به پناه محبت را سره دی نوجوان دی خن نوجوان یانګستر نوجوان دی نبی علیہ السلام لال ملګری ور سره ورل بستر باندې ملاسته د تول حق په جڑا شو بچو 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 په جڑا شو دا نوجوانان ملګری ورته وې تول حات غډیر بادر سړی وې ته دا جالي ولې مرگ نه یریږي وې قسم دې د مرگ نم نه یریګم جهنم نم نه یریګم جنت تم نه خوشاله یم نو دا جالي ولې وې دا کوم وخت نه چې ما د دوانو جهان سردار مبارک امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلې دې نو د دې ځان سره مې یو عهد کړې دې چې دا خپل نوجبان نوجوانی به د رسول الله مبارک په خدمت کې تیروم پیزار به ورپسې ګرځوم دا او د سماتی د پاره په لوټه اوبو او لوټه ګرځوم امسا به ګرځوم پټکی به ګرځوم نن زډیر لوی سفر باندې روانم د دوانو جهانو سردار زمانه پاتې کیږي پدې جاړم پدې باندې جاړم یو انګریز یو عیسائی د امریکا یو کتاب لیکلې دی بایبل سیز اباوت محمد پیس بی اپان هم دی پرافیت دی فرست نمبر پرافیت امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هندستان یو هندو د لکشمن هغه کتاب لیکلې زما اوستا په خولي پیغمبر دی 100 من آل اوور دی ورلد ټول دنیا کې عظیم خلک څوک دي عیسائی وای د انجیل نه تاسو ته چې رسول الله مبارک څوک دي عیسائی وای هندو وای په کائنات کې اول نمبر مقام د چا دی نن د معاشری د سټوډنټ او د نوجوان نه تاسو کته د چا امتی وې د نبی علی سلام تاسو ته وکړه د نبی علی سلام ګیره وا مبارکه دیو ته وې چې او ته په کوم طرف روانې انګریز خو کتاب لیکي چې د بایبل نه تاسو وکړه چې رسول الله مبارک څوک ته پس نمبر دی په کائنات کې هندو کتاب لیکي چې پس نمبر دی پس لوکسانو کې وسلو کسانو کی اگر انگریز به اخر کی یو تجزیه لیکل دا د عیسائی په خپل کتاب کې وای ما باندې ډیرو عیسایانو اعتراض وکړي چې تا د عیسی علی سلام خپل پیغمبر دیستا ته اول نمبر دغه ولې نه لیکو وای زه ډیر مجبور یم د اغه ډیر وجوهات دی یو وجه پکې دا ده د مسلمانانو پیغمبر چې امه مسلمته د عشق او د محبت کما عقیده دی سینې ته ور د نکړی دا دا یو پیغمبر نه د وردن نه کړی او دا دې نيسته دلیل درته زویم قسم دې د انسان په حیران شي امام ابو داود رحم الله ابو داود شریف کې لیکي د نبی علی السلام په زمانه کې یو وین زوا او هغه چا قتل کړه نبی علی السلام اعلان وکړ دا چا قتل کړه یو صحابي پاسې د نابینا دې لون صحابي دې رضی الله عنه یا رسول الله وې دا ما وجلې دا او دومره به تر دې سره دملا دا اډو کې نه دا کرچه تی جدا کړې دومره به تر دې سره دی وجلې دی وای او دا زما خپل وینځو یا رسول الله پر دې منو زما ته بچیان دو پیدا دي نو بیا ولې یا رسول الله دا ما ته ډیر غرانه وا د دې ډیر
دانا او انا او د دین نازون او حرکتونه ما برداشت کړی دي. خو یو ځل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ستاسو خلاف شوند کو لاو کړی, ستاسو خلاف گپت وکړو, دا زمانہ نه برداشت کیده. زه پستر گو نابیناو مړون دوما او دا چې بکم بستر کې سملاسته په کمره کې دی به خوب کې خرارې کو, د خرارې نه مې د دې دا کټ معلوم کو, دا زما خپل وینځو وي پردیم نه. او چې لاړم په دې ملا باندې ولکې ناستم او دا توره مې پر راخ کله دی اډو کې چې کله خرچ وکړو زه ته پاسې دم. یا رسول الله دا مې کړې دی وي. اوس نبی علیہ السلام چیف جسٹس هم دی, نبی علیہ السلام قاضی القضات هم دی, نبی علیہ السلام صدر هم دی, بادشاہ هم دی, امام المجاہدین هم دی, ټول ور سره دی. نبی علیہ السلام قانون ذکر کو, ان دمها حدر, ان دمها حد, دا تا چې کوم کار کړی دی د دې وینځي سره د دې وینې توی دا دا کار تا ټیک کړی دی. دا وګوره عیسائی لیکي چې کوم محبت رسول الله مبارک دی خپل امت ته ورکړی, یو پیغمبر داسې نه دی ورکړی, ولې وینځي په قربان نکړه, خپل بچیان قربان کړی نه دی. الدرر الکامنه د حافظ ابن حجر اسقلانی رحم الله کتاب دی, الدرر الکامنه هغه لیکلی دی. امام زهبی رحم الله په موجم الشیوخ کې لیکلی دی او په صحیح سند سره ذکر کړی, سند یې زویب نه دی, ښه باقاعده مستدلات یې ولې راوړي دي. او لیکي چې د عیسایانو یو وفد راغی او یو نوجوان په عیسایانو کې و, هغه به د رسول الله مبارک په شان کې بې ادبي شروع کړه. هغه ځای کې یو سپی تړلی شوی و, هغه سپی را منډه کړله او د نوجوان باندې ور منډه کړه, خلکو ته خلاص کړو, هلته یې وتړو. نوجوان ته کسان وایي ودیدی د نبی علیه السلام خلاف خبرې کې, د سپین در باندې را منډه کړه, رسۍ وشلوله, وایي دا خو اصلي سپی دی او دا لاس ما وخل په دې باندې پوهېدو, وایي د ده دا خیال و چې په ما باندې گزار کوي, نو ځکه ما پسې را منډه کړه. وایي وایي زه بیا ګستاخی کوم د نبی علیه السلام په شان کې, نعوذ بالله من ذالک. بیا چې شروع کړه لاس یې نه وخل چې د سپي ته پته نه لګي, خبرې شروع کړې, الله په هغه خبرو باندې هغه سپی پوه کړو, هغه خبرو باندې حافظ ابن حجر چې د شیخ الدنیا لقب کائنات کې دی یو کس ته ملاو دی, اقا سړي دا واقع نقل کړی دا چې کله ګستاخی شروع کړه حافظ رحم الله لیکي, د سپي ور منډه کړه, رسۍ اوښله ولو په دې مرې ولکې ناستو, چې کله ته دا سر جدا کو بیا ته پاسې دو. عیسائی لیکي د بایبل سیس کې چې زه مجبور یم چې د مسلمانانو پیغمبر ما ول لیکلی دی. انسانان خو سکه چې زناور په ځان پیدا کوي, زناور په ځان قربانای, دا خدا سي شخصیت دی, دا خدا سي پیغمبر دی,